د ساوت افریقا لیگ کې لوبیدونکي افغان لوبغاړي او د ساوت افریقا د لیگ د شروع کېدو نیټه د کرکټ درنو لیدونکو ستړي مشي ټاکل شوی د ساوت افریقا لیگ دریم پړاو سیالۍ 2025 میلادي کال په جنوري میاشت کې پیل شي چې د انګلینډ وروسته دغه لیگ کې تر ټولو ډیر بهرني لوبغاړي د افغانستان هیواد څخه دي. یاد لیگ کې 14 انګلینډي لوبغاړي او 6 لوبغاړي د افغانستان څخه لوبیږي چې دغه دوه هیوادونو لوبغاړي دا ځل د ساوت افریقا لیگ کې تر ټولو ډیر ښودل شوي دي. د افغانستان دا ځل مجیب الرحمن، رحمان الله ګربز، نور احمد، راشد خان، عظمت الله عمرزی او نوین الحق شامل دي. پرل رایلز لوبډلې سره مجیب الرحمن دی. په دغه لوبډله کې ورسره ډیوډ میلر د انګلینډ څخه، سیم هین، جیروډ، دینش کارتیک، کیون مافا که او د انګلینډ څخه جان ترنر او جکوب بیټل شامل دي. ام آی کپټان لوبډله کې بیا راشد خان او عظمت الله عمرزی یو ځای لوبیږي. په دغه لوبډله کې ورسره د انګلینډ چرز بینیامین، ورسره بن سټوک، د نیوزیلینډ څخه ټرین بولډ، د ساوت افریقا څخه نوان توشارا او د ساوت افریقا لوبډلې تکړه لوبغاړی رسی ونډر ټاسن پکې شامل دي. په پیټوریاس کپیټلز کې بیا د افغانستان څخه رحمان الله ګربز شامل دی. په دغه لوبډله کې د رحمان الله ګربز سره د انګلینډ څخه ویل جاک، د انګلینډ څخه ویل سمیت، د انګلینډ څخه لیم لیونسټون، د نیوزیلینډ څخه جیمی نشم او د ویسټ انډیز څخه وین لوس شامل دي. ډروبن سپر جنټس کې بیا نوین الحق او نور احمد یو ځای لوبیږي. په دغه لوبډله کې د آسټرالیا څخه مارکوس ټونیس، د نیوزیلینډ څخه کین ویلیمسن، د کینیا څخه برینډن کین، د انګلینډ څخه چرس اوکس او د ویسټ انډیز څخه شمار جوزف شامل دي. په سنریس کیپ ټاون کې بیا کوم افغان لوبغاړی نه لوبیږي. همدارنګه په جوبرګ سوپر کینګز کې د افغان لوبډلې لخوا کوم لوبغاړی نه لوبیږي، خو د انګلینډ څخه بیا جوانی بیرسو، جیز ډیپولی او موین علی لوبیږي. د سردنکا لخوا بیا مهیش تکشانه، د استرالیا لخوا ډرکس بیلسویل او د نیوزیلینډ لخوا ورڅخه ډیوین کانوی لوبیږي. خو جالبه بیا دا ده چې ټیم بابواما او څلور نور لوبغاړي په دې لیګ کې نه دي اخیستل شوي. د سویلي افریقا د ټیسټ او یو ورځنیو سیالیو لوبډل مشر ټیم بابواما او څلور نور لوبغاړي د نوموړي هیواد کورني لیګ په دریم پړاو سیالیو کې د هیڅ لوبډلې لخوا نه دي اخیستل شوي. افریقایي رسنیو چهارشنبه د اکتوبر په دویمه خبر ورکړه چې ټیم با په یاد لیګ کې د هیڅ کومې لوبډلې لخوا نه دی اخیستل شوی. نوموړی د دې مخکې په دوه پړاوونو کې د 115,000 افریقایي روپیو رینډ په بدل کې سنرایز ایسټرن کیپ ټاون لوبډلې لپاره لوبېدلی و، خو دا ځل د نه پلورل کېدو لامل د لوبو کمزوري ریکارډ ښودل شوی دی. دې سره جوخت د سویلي افریقا ټوني ریزورزی، ایرلنډی جوشوا لیټل، د سرلنکا کامینډو مینډس او پاکستانی چټک توپ اچوونکی نسیم شاه څلور نور لوبغاړي دي چې دا ځل بولۍ نه ده پرې شوې. بلخوا رضا هندریکس، کولن اګرام، مارټن ګپټل او شمر جوزف هغه لوبغاړي دي چې د میلیونی بیو بولۍ پرې شوې دي. دا دویم ځل ده چې ټیم بابواما د خپل هیواد په کورني لیګ کې د هیڅ کومې لوبډلې لخوا نه دی اخیستل شوی. د یادونې ده چې د سویلي افریقا کورنۍ لیګ دریم پړاو لوبې به د راتلونکي 2025 میلادي کال په جنوري میاشت کې پیل او لومړنۍ سیالۍ به د سنرایز ایسټرن کیپ او ام آی کیپ ټاون لوبډلو ترمنځ وشي.